ابتدا کې الله په یو څو شیانو قسم خوري. الله وې دغه سيزونه سلور یا د علاقه د دې سلور سيزونو دا د انسان د معنویت د پاره اسباب پرام کوي. څه پرام کوي؟ انسان د چا معنویت د پاره. نو الله تعالی دا سيزونه اوچت دي. بسم الله الرحمن الرحیم والتین. الله وی قسم می دی په انذر باندې. چا باندې الکا؟ انذر ډېر ښه شی ده مرګیا. یثر القلتین. د چا سي په دې ګردو کې شګي هغه صفا کوي. او یثر ما فی المثانه. مثانه کې کمی شګي. یخرج البلغم. بلغم را وباسي. یسپی اللون. رنگ خسته کوي. ډېر خسته فواید الله مرضی لیکلي. والتین. الله و انذر گوادا. والزيتون او زيتون گوادا. زيتون بیت المقدس ونه دا ونه مراد ده دلته. وطور سینینا او کوئی تور غر مراد ده مبارک ده. وهذا البلد الامین او دا خار مبارک ده امن والا. ما ته وګوره بلد مطلق بلد نه هغه بلد په کوم ځای کې چې پیغمبر پاک پیدا شوی ده. هغه ځای چې کوم ځای کې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم پیدا شوی ده. یا وتین. الله تعالی وای تین گوادا. هغه مقام گوادا په کوم مقام کې چې وحی راغلی و په ابراهیم علیه السلام. والزيتون او هغه ځای گوادا چې کوم ځای کې زيتون کې وحی راغلی و په عیسی علیه السلام. وطور سینین او هغه ځای گوادا په کوم ځای کې چې وحی راغلی و په موسی علیه السلام. وهذا البلد الامین. هغه ځای گوادا په کوم ځای کې چې وحی راغلی و په چا باندې؟ محمد صلی الله علیه وسلم باندې. لقد خلقنا الانسان. الله ما پیدا کړی د انسان. لقد خلقنا الانسان. ما پیدا کړی د انسان فی احسن تقویم. په خسته سټرکچر کې. څه شي کې راکا؟ خسته سټرکچر کې، خسته کالبوت کې، خسته استعداد کې. نو مرګره ما ته وګوره الله تعالی وی دی انسان دوا استعداد دي. یو معنوي یو ظاهري. څه شي؟ نو ظاهري خو الله تعالی ما ډېر خسته شکل کې پیدا کړی ده. او معنوي اعتبار سره د خپل ځان کمزوري کوي. دروغ وایي. څه شي کوي؟ نو ملائکه یو دوه ملتونه قومنده واخلي. غیبت کوي، زنا کوي، غلا کوي، ارپال کوي. نو معنوي اعتبار سره خپل ځان کمزوري کوي. الله تعالی وایي لقد خلقنا الانسان. ما پیدا کړی د انسان په خسته تقویم کې. ثم رددناه اسفل سافلین. او ما ته وګوره منصور ناسو دیارلسم سوارلسم سپګمې و ډېره خسته ښکاري. او هغه سړي ته خوند ورکوي چې په بام باندې کاټه چولی. هغه بادشاهانو خسته خسته بنګلې وې. نو خپله ښځه یې ورسره وه. نو یکدم جذب کې راغی. څه شی کې راغی؟ نو دا جذبه ښه شی نه ده چې په ملا باندې راسي ملا بیا دین وراني. څه شی کوي؟ دین بیا وراني. صحیح سو که نه؟ نو په جذبه کې راغی. چې جذبه کې راغی نو ښځې ته څه وایي؟ وان لم تکوني احسن من هذا القمر فانت علی طالق ثلاثه. کله دغه سپوږمۍ نه ښایسته نه نو په ما دې په درېو طلاقو طلاق یې. څو طلاقو؟ نو یو دوه ملټه وروسته سوچ وکړو هغه ښځه خو رانه لاړله. مسله باندې ورسېدې. داسې چل مې وکړو. ملایان یې راجمع کړه. ملایانو ټول ورته ویلې چې نه نه سپوږمۍ نه لا څوک ښایسته کېدی شي. هغه سوچه نور ده. نو چا ورته ویلې ورسه یو د امام ابو حنیفه صاحب یو مذهبي مولا ده یحیی ابن اقسم ورته وایي. څه ورته وایي؟ یحیی ابن اقسم. او دی ځوان و هغه ټیم کې ګیرې لا نه ورغلې. ګیرې لا نه ورغلې. نو دا فارسیوان حضراتو بزرګي په عقل نه بسال. بزرګي حقانه کې اکوړي کې یو دوه ورونه وو. یو یې وړکی و بل یې غټ و. نو غټ یې کېنولی وړکی ورته سبق کوي. او وړکي ورته چې خود سبق یې خود ورته. نو خلکو ویل یا بزرګي په عقل
نه بسال بزرګي سړی ته په عقل راځي په کلو باندې نه راځي نو یحیی ابن اقسم ته الکه تم وایسه مشران مولانو ورته ویل سي خزر تعالی کړي زب سوې مې نه وای وای زب قران کریم نه درته وای مخزر نه د تعالی کړي مولانو ورته وایي تاسو ما پسې ما خام منځو کوي مهرباني وکړي نو ما خام جمع تیار و د مخ کې سر او دا سورته شروع کړه والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الامين لقد خلقنا القمر في احسن تقويم مولانو سورته ویلې لقد خلقنا الانسان ورته ویلې هغه چې سلام وګرځوي بس ما وی وړه کنه انسان خيستا ده شابس راضي ثم رددناه اسفل سافلين الله وای بیا به موږ واپس کولان دي دلاندو ته لاندې دلاندو ته توبه الا الذين امنوا مگر هغه د قران کریم چې کوم سره تلاوت کوي پیغمبر پاک وای الله په بوډاتوب کې هغه ته اجتهاد ورکړي سبا ورکړي حکمت به ورکړي عطاه الله الحکمت فی اجتهاده هغه سره به بیا غاډه وړه خبره نه کوي چې کوم یو سره د قران کریم تلاوت کوي او کوم سره چې د قران تلاوت نه کوي چې هغه بوډا چې هغه بیا غاډه وړه خبره کوي دا معنا الا الذين امنوا مگر هغه کسان چې ایمان راوړل دا او خیسته اعمال کوي دې د پاره به اجر غیر ممنونی فما یکذبک سشي تکذیب سشي باعث کړي چې تکذیب کوي تعالی رب دین په قیامت سره الیس الله آیا نه د الله تعالی باحکم الحاکمین خیسته احکم د حاکمینو نه صيغه د اسم تفضیل دا مستعمل په اضافت سره ده خسته په سره کسو کوي او دایا ساتي مرګره خان شاه اسماعیل شهید الله د قبر منور کی هغه په اتین و زيتون باندې او تقریر کړه ډېر خسته تقریر ده او نانوتوی سه بیا لیکلی نانوتوی دا خبره اوریدي اولیاء خبرې دي په خوانه خلکو او قاسم نانوتوی صاحب هغه لیکلی دي سیاره تقریر به شاه اسماعیل منی د چا تقریر به منی شاه اسماعیل تقریر به منی بسم الله الرحمن الرحیم علق مکی سورۃ ده او نل سایاتون لري او دا سورۃ علق په حالت فرشی کې سورۃ علق په حالت فرشی کې سوم سورۃ علق پنځنویم سورۃ ده او حالت فرشی کې عرشی کې اول سورۃ ده پر رسول الله راغلی ده پدې سورۃ کې الله جل جلاله پدې سورۃ کې الله جل جلاله پیغمبر پاک ته ابتدایي وحی بیانوي الکه خبره مونږه مخکیم کړې و امام بخاری راوړی د بخاری کې چې یو غار د التمکه کې حرا ورته وای څو ورته وای حرام سیده او حرا دام سیده درې لغته پکې راغلي دي درې لغته پکې او دی غار کې به رسول الله مبارک کې ناشته لګل څه شی کول کې ناشته با ځکه پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم دی پیغمبرین مخکم ګندګي نه به ځان ساته خلکو ته به دروغ مو وایي بد خبره مکوي نو بیا کله کله به اعتکاف تل دا مرګري د اعتکاف کې لګیا دي ناشتي دغه سه رسول الله اعتکاف ته چیرته ته غار حرات او غار حرات ولته ورته درې مله بیت الله نه لريو د تر نیکه عبد المطلب په دالت اعتکاف کاو بیت الله تر نخکارېده فیتزودو بخاری کې راځي الته رسول الله ترکاری ځان سره وړله سبه وړله ترکاری به ځان سره وړله پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي یو ټیم د اسیو سماته یو کس راغی تیار کې ناستم غار کې یو کس راغی او خپل کې داسې راونی ولم سیکلمه راوینی ولما او ما ته اقرا اول ولا ما ورته ما انا بقارین زه خلصتون کې نه ما بخاری کې ډېر توجهات کړی چالک کلامه استفهامی سي نو بیا به معنا دا شي چې ايو شي اقرا سوې مته قراتو وې کړه او یا معنا فیاسی زه نه پوهېږم زه خو قاری نه ما دا مطلب څه خو خبره ده چې ما نه پیا ده بیا ورته اقرا اول ولا نه مستقای بیا ورته اقرا اول ولا نو یو واره زور ورک سیوک دوه واره زور ورک او درې واره زور ورک مخکې به درته ویلي دي یو واره زور ورک نو پیغمبر ته الفاظ یاد شو څه شي یاد شو
او چې دا دوم ځلې زور ورک او چې دا دریم ځلې زور ورک او تطبیق د قران رب د قران پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ته څه شي یاد سره د پیغمبر پاک په دومره زور راک حتی خشیت علی نفسی چې په ځان باندې وډارسم چا وډارسم او پیغمبر کې څومره زور ده پته شته په پیغمبر کې هر پیغمبر کې د سلو جنتیان د سلوختو جنتیانو زور ده څومره جنتیانو او په یو جنتی کې څو کسانو زور ده نو سلو ته په سلوختو کې زربر کې څو کسان شو 4000 څومره سو نو پیغمبر کې خپل سلو زرو کسانو زور ده رسول الله و دومره زور راک حتی بلغ مني الجود ما کې نور طاقت ختم سه یا دومره زور راک حتی بلغ منه الجهد چاغه کې نور طاقت ختم سه نو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم باندې تبر راغله سره راغله یو سړی باندې سویر راسي هغه باندې لرزه راځي تبر راځي نو بي خدای چې ته را منډه کړه چاته را منډه کړه ورته دا شابه زميلوني دسروني په ما باندې کمبل واچوا ما تاو کپ کمبل کې بي خدیجه ډیره عالمه خزوا هغه سی ورته قتل وای دا خو ته بنه ده سی ورته وی کړه وای دا خو ته بنه ده خدا سره ډار سوای ده دا سره څه شي سوای ده ډار سوای ده ورته وای خپکیګم کلا لا یخزیک الله خدای بتا نه خرابي خدای بتا ځکه پتا کې او 15 اخلاق دي سو اخلاق لري د اخلاق او 15 برانچ دي دا 15 اخلاق دی الله مونږ تاسو کې پیدا کی مرګریا اول نمبر خلق خدا دا چې انک لتصل الرحم ته خلق سره خپلوي پاله څه شي پاله الکا دا مرګریا زده کوي خالي کله پرې دی لیکه ما وخت کم د مرګریا صرف غوګونو سره واوري او دماغ ته کاته کوي انک لتصل الرحم تخپلوي خلق سره پاله څه شي کې خپلوي پاله او دویم نمبر تاکي یو بل خسته خو دادا چې وتحمل الکلا یو سړی چې سونه تنګسي نو هغه ته سپورټ ورکړي څورته ورکړي چې خیر د سورې انشراح مطالعه کا څه مطالعه کا خودکشي مکوا سورې انشراح مطالعه کا او نمبر 3 وتکسب المعدومه بیروزګار سړی ته روزګار پیدا کړي څه پیدا کړي بیروزګار سړی ته شي پیدا کړي روزګار پیدا کړي او سلورم وتعين على نوائب الحق او کم سړی چې حق وای هغه ته سپورټ ورکړي کم سړی چې ځکه چې سړی حق وای نو پښتانه وای بیا په غره کې مچای نه او هغه ډیره خسته واقعا نقل کوي ویلو ته حاجت نشته شابه صحیح څه ایو سړی وای حق ویل په غره کې مچای نه ښا بیا بل سړی پر هغه سیدل ته سکه وا حق نه ویلای دا نو ټیک څه کنه څلورم کار درکې دا چې ته سکه حق وایو کې تصور کې سپورټ ورکه او پنځمه مسله تاکید ده چې وتحمل الكلا وتعين على نوائب الحق پنځمه مسله ده چې چاته زمانہ کې مصیبتونه رسیدلي هغه سره امداد کوي تا په خدای نه خرابوي د لاس نه داسې ونیاو او د دې ترڅو د ورقه ابن نوفل هغه ته راوسته او هغه نصرانی او هغه زمانہ کې حق دین نصرانیت حق دین څه شو بالکل ګډا سوی وو چرای واستورته کیناو ورته وای اسمع من ابن اخیکا ورارنه د خبره اورسه کتلې دي هغه ورته بچیا وای څه چالو ورته داسې روانو ما او په غار کې ناستما او یو کسر غیراتا او درې واره زور را تراک او بیا راته ویل اقرا بسم ربک الذی خلق الانسان من علق یو کیزایتون راته ویل هغه ورته ویل خخا هاذا الناموس الذي جاء على موسی دا هغه ناموس ته ناموس ویل کیږي یو جاسوس یو ناموسی پټي خي خبرې چې در تراوړي هغه ته سوې ناموس او غلطي پټي خبرې چې در تراوړي هغه ته سوې جاسوس دا هغه ناموس ته چې موسی عليه السلام ته براته وای نو څه چل بوسی وای ته به پیغمبر کېږي او کاش کې څه ځوندای وای چې کله تا دې کلی نو باسي پیغمبر پاک ورته او مخرجیه هغه به ما وباسي او تا به بالکل وباسي دا مسله ده ها ازي ورنسي بزور وایا دا سوالات کوي کنه اوس وخت کم ده خو دومره بدرته وایم چې پیغمبر پاک په خوب کې وګورو صلی الله علیه وسلم چې سپینه کپڑے اچولې څه اچولیو محدثینو لیکلي چې چا خوب کې وسړی وکاته او سپینه کپڑے اچولې جنتی ده هغه څه شه ده
او سوالات مکوئ مګر وخت کم د ځان رسوي خان سورې اخلاص ته ځان رسوي بسم الله الرحمن الرحیم اقرا باسم ربک الذی خلق اقرا باسم ربک الذی خلق والولا پنوم در افستا باندې هغه رب باندې خلق سے خلق پیدا کړی دي ټول مخلوق پیدا کړی دا اقرا والولا باسم ربک الذی پنوم در افستا باندې هغه رب خلق سے خلق پیدا کړی دي خلق الانسان من علق انسان پیدا کړی دا علقنا اقرا والولا وربک الاکرم ربستا اکرم دا عزتمند دا نو مرګره ما ته وګوره قران کریم وایا خدای به عزت درکړي قران کریم وایا خدای به عزت درکړي الله دې موږ تاسو ټول ته نصیب کړي الذی ما ته وګوره دا کار کوي ښا مولانا الیاس پیژنې کنه تبلیغانو مشر دنه خدای تعالی دا دومره کار ولې واغستا دا جسم ناس دا دومره کار خدای ولې ته نه واغسته پته باندې پوي کنه نه دا ځکه اهانه کې خلک لوکناتو تړتړای غوندي زبه چلیدلم نه سما دا ځکه وای د پلار هغه به ماشومان ته سبق خوده سبه خوده قران کریم به خوده ورته الله تعالی لزوینا والمسینا هغه کار واغسه چې دنیا کونج کونج کې تبلیغان رسیدلی کونج کونج تا الله دې نورم ډیر کې خ خلک دي او الله دې موږ تاسو ټول تبلیغیان کی مثلا باندې ورسره کنه اباز کمکل مولای غاسی بس پیراو لګي راضي ورپسې خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم والولا پرب دستا باندې سي اکرم دا الذي علم بالقلم اغه الله سي هغه خودل کړي قلم باندې الک کلم خشیدا ای کلم بغټ احترام ساتي ښا علم الانسان ما لم يعلم خودلی دی انسان تا هغه چې مخکې پینو پو کلا الله وای حقدا ان الانسان دا انسان سدا ابو جهل تن مراد دا لا یطغى د سرکشی کوي ان را او استغنا سکل ځان ویني استغنا کوي ان الى ربک الرجع رب ستا ته واپس کېدل دي ارایت الذی ينها آیا وینه تا هغه کس ینها چې منکی عبدن بندا اذا صلى چې کله منځ کوي پته ولګی دا کومه عبادت ده خدای ته ډیر خوښ ده ارایت ان کان علی الهدى خبر در کوم کوي دا بندا زما په هدایت او امر بالتقوا یا امر کوي په تقوا باندې څه شي کوي امر پچا کوي په تقوا ذکر پیغمبر پاک هغه خوینه خو معلوم دي کړه ارایت ان کذب وتولى خبر در کوم دغه کس ک تکذیب کوي د پیغمبر وتولى قران نګرځي علم يعلم آیات ته پته نشتا بان الله يرى الله هر شی ویني ما ته وګورئ ښا هغه کس په پیغمبر پاک باندې لړسنه چولې سیا چولیو مشکات کې حدیث ته لړسنه اچولې و نو ما یو کسوري داغه ته کنزاو په ما کنزاو ته مکو هغه بیا ورستو ایمان راوړ سی راوړ ایمان راوړ خو تحقیق کوي بیا سړی ته کنزا کوي ډیر صحابه خلکو پیغمبر ته تکلیف ورکړي دوی ورکړي خو ورستو ایمان بیا راوړل علم يعلم بان الله يرى کلا لئن لم ينتهي کدی مننس لنسفان الله و من بینیسو بالناس یا ناسی الک ناسیه پیژنې کړه دې زته او دې زته سوې قزال دې زته سوې دې ته سوې په دې ایسر ناسیه کاذبه اغه ناسیه سے کاذبه به خطا کار به بیا دراو بلی خپل د مجلس مرګي نادیه نوید سمان علاقه نوید مجلس سشته ویل کېږي مجلس سندعو الزبانیه الله و سرد زبد عذاب ملائکه راو بلما کلا لا الله و حق دراسه نه د پکار د تابعداري نه کوي واسجد سجدا کوا وقتریب او نزدېکات کوا نو ماته وګوره
خدای ته سره نږدې کیږي سو سيزونو سره نږدې کیږي یو لا تطيعوا د باطل پرستو تابعداري مکوا او نمبر 2 واسجد څه شي کوا سجده کوا